پاکستان مسلم لیگ نون ویلی په مرکزي حکومت جوړولو لپاره د پاکستان پیپلس ګن متحده قامی موومېنټ او جمعیت علماء اسلام فیڈری سره خبري روانه دي او د وزیر اعظم چوکای لپاره متفقہ امیدوار اعلان به د اتحادیانو سره په مشاورت سره کوي مطبوعات د خپل سرچینو لکو لوي پاکستان مسلم لیگ نن پاکستان پیپلز ګنتا د صدر چیرمن سېنات او د کمیټه سمله د سپیکر د چوکو وړاندې کړې ده خو غواړي چې د وزیر اعظم چوکای د ځان سره اوساتي او د پیپلز ګون مشران وایلي دويبه پدې وړاندې زینو نند ګل پورس د ګوند د سنټرال اگزیکټیو کمیټې په غونډه کې مشاورت کوي بډي ګمګو کی اوس وخت سچویشن هه سیاسي صورتحال تر اوسه پره واضحه نه دی د ودیش نژادو د کامي سملې نتيجه او درول شوې دي کچره دا نتيجه بدلی شي او د مسلم لیگ نون نه د چوکې آزاد غړو تلاړ شي نو ورسره به ټول صورتحال بدل شي او دا وخت دا ویل چې څوکبه په مرکز کې حکومت جوړوي ډېر مشکل دی. اور سټيويشن چینج ਹੋ سکتی ہے۔ سیاسي مبصرین او سیډون کی وای پخکاره خودا پیټي ای حمایت یافته غړو چوکاې زیاتی دي. او دوی په مرکزي د حکومت جوړولو داوا هم کړي دا خو بل لورته د مسلم ليګ نون او پيپلز ګون مشرانو هم خبري ترې پېل کړي او ترمنځ په ډیرو شایانو اتفاق شوه دی او څنګه چې وړاندې د پي ډي ام حکومت جوړ شوه نو هم هغه شانه د پي ډي ام په ترس حکومت جوړیدل په نظر راضي مسلم ليګ نون او پيپلز ګون دا و کوي چې آزاد غړی ورسره په تماس کې دي خو کتنه بداوی چې دا آزاد غړی په فشار او د اقتدار لالچ سمره مسترت کړئ شي او خپل ګنسره به وفادار پاتشي او کنا جو لوګ 9 مئی کې بعد موږ نه ده کا کې پی ټای کې سره زمو په خیال دا 9 مئی د پیخه روست چې کم خلک د پی ټای سره ولاړ وو هغه اوس هم ولاړ وي لګوند کې کسان تر 3 شي وسینګه چې د ګون مشر ګهر علی خان ویل دي چې کوم خلک مشکل وخت کې مونږ سره وو هغه به اوس هم مونږ سره وي سیړون کی وای دا وخت پاکستان پیپلس ګون چې ورته په کمی سملای کې سلور 54 ملاوي شبی دي په سیاسي توګه خ راکړه ورکړه کول شي او د ګون چیرمن آسف علي زرداري ته سیاسي جادوګر هم ویل کیږي خو د ګون د اطلاعاتو سیکټر فیصل کریم کونډي نن مطبوعات ته ویلي ګوند نه غوړی چې د پیډیم په شانده حکومت برخه جوړ شي ځکه چې دا سې کول سره به د ګوند ساک متاثر شي او خبر دا وی چې د مخالف ګوند پتوګه یو موثر رول ولوبوي الیاس خان وایي ساف امریکا دیوا اسلام اباد